Welcome to MLT with Dr. Naeem. Please subscribe our channel. Assalamu alaikum, dear students. The next mazam sara da anatomy of a portion the mazam sara de the human skeleton sare or skeleton ki kam parts the da banga padi lecture ki discuss ko details sara course regarding no anatomy the human skeleton is the human skeleton basically rigid framework connected bones دا زموږ سره basically سخت واقع د باډي او دا یو rigid framework دی یو connected bones دی هغه یو shape ورکړی دی زموږ باډي ته نو زموږ د باډي چې کوم موږ walking کو movement او د هر څه موږ په دې skeleton د دې bones په ذریعه د heart rigid part په ذریعه باندې کوو نو که چېرته دا heart rigid part پکې نه وي نو دغه چې دی movement باندې کېږي د different parts والا نو دا rigid framework دی connected bones just simple بیا دا protect کوي او support کوي زموږ باډي کوم internal organs دي لکه زموږ brain چې دی دا زموږ سره skull دی دا support protect کوي د بار د injury وغیرہ د هر څه نه داسې زموږ کوم د lower limb دی upper limb دا زموږ parts دي دا زموږ باډي څه کوي دا support کوي بل زموږ سره human کی adult human کی زموږ سره څومره د MCQs point of view سره important په adult human کی زموږ سره څومره bones وي هغه mostly زموږ سره 206 bone وي او که چېرته at birth که د ماشوم وګورئ نو هغه کې اکثر 270 bones وي یا 300 bones وي بعد کې دا څه وي دا bone چې دي دا fuse شي که یو simple example زه تاسو ته درکړم که تاسو ماشوم پیدا شي که نه نو په اوله کې دا تاسو په دې سکل وګورئ نو په دې سکل کې بالکل په دې ټاپ باندې ځای بالکل دغه دی هغه کې بون نه وي بالکل سافت او بیا چې ورو هغه میچور کېږي نو هغه ایریا چې دا هغه پکې ختم شي نو دا کې دې کې څه وشي بیا د بون چې راکمیږي نو دې کې ځینې بون دا شي هغه فیوز شي یو بون دی جوړ شي د دې وجې دا بیا په ایډلټ کې څه وي 206 بون بیا زموږ سره د سکیلیټن چې دی د هغې فنکشن څه دي نو بیسیکلی دا سکیلیټن چې دی دا هم په ټو کې ډیوایډ کړی دی یو ته مونږ اکزیل سکیلیټن وایو یو ته اپنډیکولر سکیلیټن وایو نو اکزیل سکیلیټن کې زموږ سره د سکل راځي ورټیبرال کالم راځي او ریبز راځي سټرنم وغیره دا بلو چې تاسو ته کلر شوی دی په دې پکچر کې نو دې ته مونږ وایو اکزیل سکیلیټن نو که چېرته تاسو ته کوېشچن هم راشي چې اکزیل سکیلیټن کې څه راځي نو هغه تاسو ایزیلی دا پکچر په ستاسو مایند کې نو تاسو کولی شئ چې سکل دی پکې دا ورټیبرال کالم کې دا ورټیبریز دی پکې ټول ریبز دی پکې سټرنم دی دا سټرنل بون دی دا چې دی دا زموږ سره اکزیل سکیلیټن دی بل بیا زموږ سره اپنډیکولر سکیلیټن دی کوم چې اپر او لوور لیم موږ ورته وایو نو اپر لیم زموږ سره دا زموږ سره چې دی دا زموږ سره upper limb دی د shoulder girdle دی بیا arm دی بیا fore arm دی دلته او دا زموږ سره hands دی نو دا زموږ سره basically upper limb دی د دې ځینې وخت نه دا زموږ سره lower limb دی pelvic girdle دی legs دی او بیا زموږ سره دا زموږ سره thigh دی او دا foot دی نو دا زموږ سره basically appendicular skeleton دی اوس د skeleton function څه دی دا زموږ باډي چې دا هغه سپورټ کوي دا زموږ څومره چې موومنټ کوو هغه موومنټ زموږ فیسیلیټیټ کوي زموږ انټرنل ارګن چې دی هغه پروټیکټ کوي لکه دا چیسټ وګورئ په دې کې دننه زموږ سره لنګز دی هارټ دی نو دا کوم ارګن چې دی ساف ارګن دا زموږ سره دا مین دا بون چې دی دا پروټیکټ کوي د بهر د پریشر وغیره د هر څیز نه پروډیوس بلډ سیل څومره چې بلډ سیل جوړیږي بون میرو چې ته موږ وایو هغه بیسیکلی په بون کې دي نو دا څومره موږ بلډ دا سیل چې جوړیږي دا بون جوړي store and release mineral and fats کوم minerals او fats چې دي دا زموږ سره سټور کوي او بیا که باډي ته ضرورت وي نو هغه ریلیز کوي لکه بیسیکلی که تاسو کیلشیم اگزامپل واخلئ نو زموږ دا څومره تاسو کیلشیم انټیک کوئ زموږ د باډي دا بون چې دی دا مضبوطیږي دا سټور کوي خو کله چې باډي کې د کیلشیم کمې راشي نو دغه بون نه دوباره دا کیلشیم راځي باډي ته او هلته استعمالیږي نو بیسیکلی دا سټوریج کار هم کوي بیا زموږ سره دی د هیومن سکل اناټمی چې په دې کې کم بون دي نو سکل څه شی دی از ا ټایپ اف پلیټ بون دی very hard bone دی and skull encloses and protect the brain basically دا څه کوي brain
پروټیکټ کوي. سکل چې دی هغه زموږ سره په دې بون باندې مشتمل دی. کم بون دي زموږ سره؟ اولنی زموږ سره دا تاسو ته ښکاري فرونټل بون دی. دا زموږ سره مخامخ ویو ده، کوم چې انټیریور سایډ تاسو چې چاته مخامخ ګورئ دا زموږ سره سایډ ویو ده. کوم د غوږ د سایډ نه چې تاسو ته ګورئ هغه بون تاسو ته شو شوي دي چې فرونټل بون دلته داسې دی، دلته زموږ سره داسې شو کېږي، دا د هغې پوزیشن دی. فرونټل بون چې دی دا د فرنټ اف د سکل باندې پریزنټ دی او د دې مین فنکشن چې دی هغه پروټیکټ کوي واټر ارګن، کوم چې برین دی زموږ سره پروټیکټ کوي. بیا د زموږ سره دی پیرایټل بون. دا سایډ ته چې دی که نه دلته دا زموږ سره څه دی پیرایټل بون دی. دلته مخامخ کې تاسو ته داسې کې ښکاري یا دا دی بلو کلر او دلته ښکاري دې ته پیرایټل بون دی. Two parietal bone connect and make part of the roof of the skull. دا کومه دوه پیرایټل بون یو د دې یو سایډ نه بل د بل سایډ نه دا دواړه چې رايوځای شي نو دا روف اف د سکل جوړوي، کوم چت چې ورته وایي دا د سکل جوړوي. بیا زموږ سره دی ټمپورل بون، کوم چې دې سایډ ته دی دې ځای کې تاسو ته ښکاري دا زموږ سره څه دی دا ټمپورل بون دی. یا دلته که تاسو وګورئ تاسو ته ډېر ویزیبل ښکاري دا زموږ سره ټمپورل بون دی. دا پروټیکټ کوي برین او سپورټ فیس ته سپورټ ورکوي، کوم زموږ مخ چې دی دې ته سپورټ ورکوي. بیا زموږ سره دی ومر بون. The thin shaped bone located at the base of nasal cavity. دا زموږ سره د nasal cavity کې د په بیس کې موجود پریزنټ وي، دې ته موږ ومر بون وایو. بیا زموږ سره دی میګزیلا بون. نو میګزیلا بون زموږ سره دا کوم دواړه دا بره جامه چې ورته خلک وایي دې سره چې دا نوز سره یو سیټ او بل سیټ دا بون چې دی دا ټیث چې وایي دې زموږ سره میګزیلا وایي. It consists two separate bone. دا بیسیکلی دوه بون دي، دې ته موږ میګزیلا وایو او مین فنکشن د دې سره پروټیکټ او سپورټ کوي فیس ته سټرکچر ورکړی نو دا چې تاسو ته ښکاري دا زموږ سره میګزیلا. بیا زموږ سره منډیبل بون. دا لوور جا چې کومه جوړه کړله دې ته موږ منډیبل وایو، دا زموږ سره منډیبل بون دی یا دا زموږ سره منډیبل بون دی، لوور جا یې جوړه کړې ده. د مین فنکشن یې څه دی دا هولډینګ د باټم پارټ اف د ټیث او دا په رایټ پلیس باندې ساتي. بل زموږ سره دی اکسیپیټل بون. اکسیپیټل بون تاسو ګورئ بالکل د بیک سایډ دا بون چې دی دلته دې ځای کې به تاسو ته نه ښکاري خو په دې سایډ ویو کې تاسو ته ښکاري نو دې ته موږ اکسیپیټل بون وایو او دا بیک اینډ لوور پارټ اف د سکل کې دا پریزنټ دی. زایګومیټک بون دی. دې نه بعد بیا it also known as cheekbone and support the region face known as cheeks. کوم چې دا دې ځای کې دی دې ته موږ زایګومیټک بون وایو، کوم چې دا بون دی دا زموږ سره بیسیکلي دا چې کوم تاسو ته ښکاري دلته یا دې ځای کې تاسو ته ښکاري دا چې کوم دی دا ستاسو برې مخکې چې کوم دا چیکس دي دا ګمبوري چې ورته په پښتو کې وایي دا چې تا سپورټ کوي دا چې دې ته زایګومیټک بون وایي. بل بیا دی لیکریمل بون. لیکریمل بون زموږ سره دې ځای کې دا سمال بون چې دی د نوز او د دې آیز خواته دې ته موږ لیکریمل بون وایو او دا فرنٹ پارټ اف د میډل وال اف د اربټ چې کوم د سترګې دا هول دی زموږ اربټ وایو په دې کې پریزنټ وي یا که تاسو د سایډ ویو کې وګورئ دا بالکل په دې سترګې په دې سایډ کې دننه پریزنټ وي دې ته موږ اربټ وایو. دې ته لیکریمل ټو سرفیس اف اینډ فور بارډرز. د دې ټو سرفیس دي او فور بارډرز دي سایډونه دي نو دې ته موږ لیکریمل بون وایو. بیا زموږ سره دی نیزل بون چې کوم دی nasal bone زموږ سره near the middle of the face that combine together to form bridge of the nose چې کومه جوړوي زموږ سره هغه ethmoid bone دی sphenoid bone دی دا زموږ سره کوم بون دی nasal conical ده نو دا چې کوم بیسیکلی په دې ځای کې چې کوم دا بون پریزنټ دی دې ته موږ وایو nasal bone. د دې نه بعد بیا دی زموږ سره upper او lower limb چې ورته موږ وایو نو upper limb کې زموږ سره څه راځي په اپر لیم کې زموږ سره اپر آرم راځي، فور آرم راځي او هینډ راځي. نو اپر آرم چې زموږ سره دا په هیومر او سکیپولا په دې باندې مشتمل دی. دا زموږ سره ایلبو جاینټ دی، د دې نه ښکته بیا ریډیس او النا دوه بون دي څنګه فور آرم بون وایي او بیا زموږ سره هینډ دی. نو هینډ چې دی هغې کې د دې ریسټ نه لاندې چې دا زموږ سره هینډ دی نو په دې کې چې کوم بون دی هغې ته موږ هینډ بون وایو او په هغې کې بیا دغه بون ته موږ اکثر کارپل وایو. نو بیا په دې کې دا میټا کارپل دي او پیلنجز دي کوم چې دلته دې ځای کې دي دا کارپل دي دا میټا کارپل دي او دا ګوتې چې دي موږ پیلنجز وایو. نو دا بیسیکلي د اپر آرم چې کومه بون دي هغه
دا غي ډیټیل د چې کوم بون پکې پریزنټینو دا غي جست بون دی فیومر دی دا جاینټ دا ریډیوس او النا دی دا کارپل بون دی دا میټا کارپل دی دا فلنجز دی او دا لاست کې څه دی دا څنګه دا فینګرز دی نو فینګرز بون چې دی تم د فلنجز بون هم وایي بیا زموږ سره د لوور لیم نو لوور لیم په څه باندې مشتمل دی په تای باندې په لیګ باندې او دا زموږ سره پیټه او بیا زموږ سره فوټ چې کوم دا بون دی نو دلته زموږ سره هیپ بون دی سیکرم کاکس دی دلته زموږ سره هیپ جاینټ دی دا زموږ سره فیمر دی دا زموږ سره پیټه دا زموږ سره کمنی جاینټ چې دی دا زموږ سره ټیبیا او فیبولا ده نو تاسو صرف چې دومره تپته چې بتایي کې کم بون دی لیګ کې کم بون دی او په فوټ کې کم بون دی یا په فوټ کې زموږ سره ټارسل میټا ټارسل اند فلنجز څنګه چې په اپر لیم کې موږ کارپل میټا کارپل او فلنجز ویل داسې په دې لوور لیم کې ټارسل میټا ټارسل او فلنجز دي کلیر نو دا زموږ سره دی اپر اند لوور لیم بیا د دې نه بعد زموږ سره دی ورټیبرل کالم چې ورټیبرل کالم څه ته وایي او دا غي چې کوم څومره بونز دي بیسیکلی او دا غي ډیویژن څنګه شوی دی نو ورټیبرل کالم چې دی دا 33 bones دي 33 vertebrae دي دې کې زموږ سره 7 چې دي هغه ته موږ سرویکل وایو 12 چې دي هغه توریسک دي کوم چې دا دغه والا دا ریبس چې وسره اټیچ دي بیا د ریب نه بعد کوم د نریم لو ته موږ لمبر ریجن نو 5 vertebrae چې دي هغه لمبر ریجن کې دي او 5 چې دي هغه سیکرم کې دي او 4 چې دي هغه فیوز دي هغه کاکس دی کی نو بیا چې د نمبرینګ څنګه ورکه شوی سروایکل کې موږ C1 نه C7 پوری دي توریسک کې د T1 نه T12 پوری دي او بیا لمبر ورټیبري چې L1 نه L5 پوری دي سیکرم چې دی هغه 5 فیوز دي او کاکس چې دی هغه پور دی هغه هم فیوز دي نو دا زموږ سره ورټیبرل کالم دی بیا زموږ سره هیپ بون دی یا ته موږ پیلویک ګریډل چې ته موږ وایو کوم پارت نو دې ته موږ دا زموږ سره جست هیپ بون دی د دې بیا دا ډیفرنٹ پارټس دي زموږ سره ایلیم دی ایلیک کریسټ دی سایډ ته ایلیک سپاین وایو دی سایډ ته ایسیټیبولم دی ته وایو دی څنګه ایشیم وایو او دا زموږ سره چې دا فیولیس دی نو دا بیسیکلی زموږ سره څه دي دې ته موږ وایو پیلویک ګریډل او دا لوور پارت اف د ټرنک دی کوم چې ابډامین او د تای په منځ کې چې دی ته موږ پیلویک ګریډل وایو بیا زموږ سره هیپ بون چې دی هغې دقه که چېرته کوېشچن راشي چې هیپ بون مې تاسو یو شارټ کوېشچن ولیکئ نو د هغې دغه پارټ دی چې هیپ بون آر لارج کرو بون دی that form the lateral and anterior aspect of the pelvis چې کومه جوړی تا ده او each adult hip bone is formed by 3 separate bones that fuse together come دي these bone component are ilium ischium and pubis کومه چې main ilium دا ilium دی دا ischium دی او دا زموږ سره pubis دی نو دا 3 بون چې دي بیسیکلی زموږ سره هیپ بون جوړ کړی او دا زموږ سره بیا میل او فیمیل دی نو په دې کې ډیفرنس دی د میل هغه داسې enlarged type وي او د فیمیل هغه چې دی هغه انټیریور ویو که وګورئ نو هغه بالکل گول شیپ وي د کې چې کوم دا اوپننګ دی نو دا پکې هم زیات دی د څه دپاره د پریګننسي یا د ډیلیوري دپاره یا د بیبي د اکوموډیشن دپاره د دې دا سټرکچر چې دا جوړ شوی دی که تاسو وګورئ د میل د هیپ ایریا چې دی هغه بالکل سیده ټایپ وي که تاسو د فیمیل هغه وګورئ نو هغه بالکل راونډډ شوي او نور دغه چې وي د هیپ ایریا چې دا بالکل بهر وتی نو دا زموږ سره بیسیکلی هیپ بون دی په دې کې ډیفرنس دا وي چې دا دې کې چې کوم ماشوم یې هغه اکوموډیټ کېږي د هغې د وجې الله پاک دا چې دا په دې شیپ کې پیدا کړي دی چې دا راونډډ شیپ وي او لارج وي او د میل هغه چې دا هغه لږ انلارج ټایپ وي او هغه زموږ سره نیرو ټایپ دا زموږ سره جست هیپ بون دی